شرط زو بسم الله الرحمن الرحیم تیر درس کې مش تاسو د فارم بٹن او لیبل او ټیکس باکس پراپرټی باندې کار کړو چې دا په مرسته باندې مش تاسو د هر یو د ابجیکټ خواص تغیرات راوستل نن راځم مش تاسو د بٹن لپاره یو عمومي ایونت پیج نو ګورې شابش ایونت پیج ته وایي چې ول کېږي یو پیج یو تصادف ته ول کېږي اوس ګور تاسو پیج نو مختلف باندې کتلای شئ مثلا بڑا وسه ځین اشخاص ملي ځین شپرونه سرج دي مثلا بڑا وسه یا مش تاسو په عام اصطلاح باندې دا څه کار کو کباران وسو د می سبا ډول سنټر ته ناراضو ګور دا یو پیښه ده دا رقم کلمارو بیا سنټر ته راځو یعنی دوی پیښه کېدای شي یا به ورځ وي یا به پیسلا باندې باران وري یا به لمر وي نو دا هر یو جلا جلا پیښه ده یا دا سی په ورځنی ژوند کې دا پیښه نورې مختلفې کېدای شي نو دلته په فورم کې یا په اکسس کې یا خپل عموما په ټول کمپیوټر کې مختلفې پیښې اجرا کېدای شي نو دا هر پیښه په اجرا کولو سره کمپیوټر کم کار سره ورسي یا فورم کې زموږ کم کار سره ورسيږي د می سبا ډول سره د فورم را خلاصول دا یو پیښه ده ګورځ چې فورم را خلاص کوم دی پیښه وسول کنه وسول کله زه فورم باندې کلیک کوم دا بل پیښه ده کله زه ډبل کلیک ور باندې کوم دا بل پیښه ده کله زه په فورم باندې سربیره ماوس حرکت کوم دا بل پیښه ده کله زه فورم کې سکرول بار څرخو مده بل پیښه ده کله زه په فورم باندې انټر بٹن دا بل پیښه ده یعنی دلته چې په فورم باندې هر کار اجرا کیږي دته موږ یو تصادف په پیښه وایو کله زه فورم را خلاص کوم مثال بڑاول فورم 1 دای مې اوپن کړم اوس په دې فورم باندې مختلف پیش رامسته کېدای شي مختلف کارونه سره سره کېدای شي د مثال په ډول سره ماوس ور باندې حرکت کېدای شي پیش ده زکه کلیک ور باندې کوم دا بل پیش ده کله دا فورم مگزمایز کوم ګورب دا فورم باندې پیش وسول کنه وسول نو دا رقم د غاړې پیش ته مش تاسو ایونت وایو چې ورته وایو ایونت په انګلیسي کې د ایونت معنا یو پیش ده اوس نو دلته په اکسس کې مش وایو چې زموږ تاسو مایکروسافت اکسس کې په ډیټابیس کې په فورم کې د یو پیښې په مقابل کې کم کار سره تورسیږي یعنی کله چې موږ تاسو په اکسس کې په یو ایونت رامنځته شي دا ایونت په مقابل کې مایکروسافت اکسس فورم کې کم کار سره تورسیږي نو تاسو دا ایونت په مقابل کې یو کار ورته وایس زبر اعظم دلته به د دې فورم ډیزاین ته د فورم په ډیزاین کې به ځنه ایونتونه ورته وایم اول به یو کار وکم دا فورم به ز په پاپ حالت څخه وباسم نو پرپرټی ته براسو په پاپ به سره کم کو نو به کو اوس راځم ایونتونه کم دي کزرا سم یو بٹن جوړ کم د بٹن د فار ایونتونه جلا د لیبل د فار جلا د هر ابجیکټ د فار مش بیر بیل ایونتون لرو کزرا سم اوس یو بٹن جوړ کم بٹن باندې کلیک کوم د دو وز پاس اوس کینسلوم د دو وز پاس اوس کینسلوم بٹن د کوم وز فن اور کوم بٹن می انتخاب کړ دی په پراپرټی کې تاسو راس ایونت راسي اوس نو د بٹن د فار مش دا ایونتون لرو اون کلیک کله چې ز پر د بٹن باندې کلیک وکم یعنی ګور پر د بٹن سره څو پیش کېدای شي پر دې بٹن باندې زینټر بٹن دا یو پیښه ده زما سر بیرو باندې حرکت وکي دا بل پیښه ده کل کلیک ور باندې وکم دا بل پیښه ده کل زړه ډبل کلیک ور باندې وکم دا بل پیښه ده کل چې مثال د انتخاب کړس دا بل پیښه ده کل د انتخاب بس دا بل پیښه ده نو تاسو دې د هغه وظایف یا په اصطلاح باندې ایونتونو په مقابل کې د کم وظیفه ور کوي د مثال بڑا وسره زور تام کل زبر دې باندې ډبل کلیک وکم شور باندې وکم ډبل کلیک نو تاسو پر دې درو نقطو باندې کلیک کوئ تاسو بیرته اماغه ایونت پروسیجر ته راخلاصئ چې موږ تاسو د بٹن د پاره کار باندې کوراسته کلیک کوئ باندې کوئ بیلډ ایونت مورته انتخاب وئ نظر تم زده د کوډ بلر کوم اوس دا ایونت موږ تاسو پرایوټ سب کمانډ 22 پر کمانډ 22 باندې موږ کوډ اجرا کو د کمانډ 22 پر کم ایونت باندې ډبل کلیک باندې کم ایونت باندې ډبل کلیک یعنی دا کار دی هغه وخت سره رسیدي چې زه کله په کمانډ 22 باندې ډبل کلیک وکم یعنی بل وخت دا سات نه رسیدي نو زه ډبل کلیک ور باندې وکم چې څه ښکارا ضرورت هم ام اس جی باکس نور هغه کوډونه مخ کې مرته نه ته ویلې و ټول تقریبا ما غره کم ضرورت هم چې د ام اس جی باکس یا میسج باکس ښکارا سي په میسج باکس کې د څه شي وسی نو راځم ام اس جی باکس فاصله په دې کې ورته وایم چې فیصله باندې یو هاف کلیکډ ڈبلڈ میں سال بڑا شر کٹ بے بولے کا تو آپ سڑا کلک کر دی ڈبل کلک کر دی نو ڈبل کلک بھی بند ہو نو دا ایونٹ دے دفعہ جوڑ سو اس رزم کلوز وہاں میں زبر دے بٹن بند کلک ہو کم دے کم کیسا کر سی مت سے اس پاور کر پر کلک اور باندھے ہو کم ہیچ کھا سا تو رسی بولے میں پر دے پر سنگل کلک بنے کم اس پاور کر دے ما خو میسج صاحب تو کڑی زکل پر دے باندھے ڈبل کلک ہو کم سر کم کار وکم ڈبل کلک یعنی زکل راس مل تر ڈبل کلک ور باندې وکم بیا هغه میسج مرته ښکارا کوي زکه ڈبل کلک جلا پیښه ده ساده کلک یو جلا پیښه ده یعنی اوس دغه میسج ماته آواز ښکارا کوي زکل پر دې بٹن باندې ڈبل کلک وکم ساده کلک باندې کم کار سره سیم
سر ته نه رسی دغه رقم نو نور فیشم زور کولای سم د مثال بډا وسره کلج سره کم وسیم ورته وایم چې رابه سم کی فریس کل اون انټر اون ماوس اپ اون ماوس داون اون ګارد فوکس اون کلیک باندې به وځي فور کم چې کل پر دې بٹن باندې چې وسی کلیک وسی او چې کلیک ور باندې وسی بیا دی سره کم کارو کی دو سی ام ڈی ڈاٹ بیف چې دی وکی بیپ هغه د بیپ आवाज ورسی بیپ आवाज څه وخت وکی چې کله ساده کلیک ور باندې وکم چې کلیک ور باندې وکم هغه بیپ आवाज ګور دا کیسه مزاخ چ وکی دا څه وخت چې زه یو کلیک ور باندې وکم خو چې ډبل کلیک وکم بیا څه کوي بیا بل ایونت سره ترسی سر مشه خلاصو یعنی اوس زمرش په دې بٹن کې مرش دی جلا جلا پیش لرو سنگل کلیک او ډبل کلیک چې سنگل کلیک وکم یو کار سره ترسی او ډبل کلیک وکم بیا بل کا صدر سی دا غره کم نو ٹیکس باکس دا پارا دا لیبل دا پارا دا فورم دا پار دا هر ابجیکٹ دا پار ایونٹ نو بیل بیل دی دا غره کم کا زراسم دا مثال بڑا وسر خپل فورم به انتخاب کم او دا فورم ته بچ ډول حالت ورکم یو کار بو کو فورم دا فورم بز کلیئر کم بل فورم به مشتاج په دې فورم کې مشتاج ډیر ایڈیٹنگ کړی دی یو بلانک فورم بل جوړ کم کریٹ ترازم یو بل صدا فورم جوړوم اوس نرازم دا فورم کنٹرول ایس سبس کم دا یو نمبر ورکم دا تھرد فورم سره راځم د دې فورم ایونتونو ته د دې ایونتونو اوس نه لاوډ چې کله بده کې شي لاوډ چې کله کلیک ور باندې وسی افټر اپډیټ چې کله بده کې اپډیټ څه د اپډیټ خبرو ته به پر اپډیټ نو نور زیات ایونتونو هم پدې کېستا اون افن وام چې کله د فورم خلاص دی دا پېښه ده په دې فورم کې چې کله اون افن د فورم خلاص دی نو څه کار دی وسی د مثال په ډول پدې کې به ورته وایم چې پدې کې مې مسج کراسي ام اس جی باکس ته ښکارا سي او فاګه دی ویل کسي ویلکم چې بکس ویل کسي ویلکم یو څه کمپیوټر سلو دلته مرتاسب د کمپیوټر پاسټینګ کې مې څه تغیرات راوستل دي نو څه لوډ دی کمپیوټر ته مې پاسټینګ کې مې څه تغیرات راوستل دي نو بده خاطر څه جام دي ما چې بښو لیکل ام اس جی باکس ویلکم بیا ورته وایم چې کله زمرد پرم کلوز کیږي کم کار ساتو ورسې په سلا باندې دا مچ ماکرو بلډر انتخاب کوي کوم چې انتخاب کوي ایونت پروسیجر کې مې کوډ بلډر ورته انتخاب کو پدې کې بیا ورته وایم چې ام اس جی باکس څه کرا سي او هغه کې دی ویلکل سي مثال ګډ بای باغی بدا شی ولیکل نو اوس چې زکله فورم اوپن کم یو کار درسې جو کلچ فورم څه وکم بند کم بیا بس درسې راځم به بل ایونت باندې هم کار وکم دلته براسو نو ایونتو نمبر لرو کنه لرو د هر ابجیکټ د پاره مارتول چې به خزات ایونتو لري خیر هم دا ایونتو اوس سری نو کنټرول ای سبته مې کنټرول دبليو بندو مې اوس گزارا سن ثرد فورم خلاص کم نو دې بکم سر کار ستور سری اول سر کې مشته ویلکم میسج کرا کی چیز بش کرے کہ ویلکم زک مار تو لچ اون اوفن کل دا پرم اوپن کیج دا غ وقت دا کار ستا ورسو او پرم اوپن سو او ویلکم میسج کرے کہ کل ز کلوز کوم دا فورم اها دلته مو څه غلطی کړ ایم اس جی باکس چیز مو وای ایم اس جی باکس و سیس ان شاء الله یو ار بده ڈی بنگنگ کلوز کو اوس کراسو اون اوپن باندې مرت چیز کرے کہ ویلکم میسج کرے کہ او هو سیس کہ ز کلوز کم بیا غلطی دا ولنه سب سوی یا یا اغه زر نزل ام اس جی باکس دغه شی دی ام اس جی باکس اوس به کلوز کو اون افن ویلکم او اون کلوز ګډ بای سر مخلاصو نو ایونت کوم شلا پیش نه ایونت یو پیش ته بل کیږي کله چې مشتاق تاسو مایکروسافټ په فورم کې هر ابجیکټ سره پیش کو ټیکس باکس نه پرم دار کم پیش تند د هر ابجیکټ د پرم مرز یو لیست د پیش دلرو اون لاوډ کلچ بده کې شی لاوډ سی اون کلوز کلچ دا شی کلوز سی په دا ټیکس باکس نه پر ټول مشهور چي اون اپډیټ کلچ مثال بده کې تغیر راسي اوس نه بده کې بیا افټر اپډیټ اپډیټ خبرسته بیفور اپډیټ اپډیټ خبرسته اون کلیک ځکه پر دې باندې کلیک وکم در کم دا زیات ایونتونه په هر ابجیکټ لپاره موږ ان شاء الله په تیب سره به یو استعمال او کار باندې وکړو یعنی په دې کې دا ایونتونه ټول هدف یو دی خو صرف هغه پیښه پر کوي یعنی په ټول باندې تاسو جلا جلا وځ پیدا ته وګمارې ورته ویس پاره چې مثال پر هر ایونت مقابل کې کم کار ستور سيږي خو صرف خبره ده چې ایونتونه پر کوي ځین د موس په کلیک سره کیږي په ډبل کلیک باندې کیږي نو هر ایونت بیا ځانته یو بیل بیل سره کوم لري شکل لري نن دا فارم نمبر بس